سلوا التاريخ كم مجدا سطرنا على صفحاته وبه تغنى. الله الرحمن الرحیم. د ټولو په اجازه مونږ چې کوم ازموینه د شپږم پوریز د دلوي په درویشتم د سیکولریزم د پدیدې د پیژندنې په نوم کوم ازموینه ویر کړله په مرکزي سټوډیم کې، نو هغه چې کله زه دې ځای نه ننوتم مخکې هم څو سیالۍ ویر کړې، خو هغه رقم ته اطمینان مو په زړه کې نه و چې یاره دغه ازموینه به شفافه وي. ان تر دې چې دغه هیله هم نه درلودله چې موږ یې پوره به یوه داسې تشویقي غونډه ونیول شي. خو دا چې اوس دغه د نتایجو پایلې مو ولیدلې او دغه د زده کوونکو لیاقت او په خپلو پرچو باور مو ولیدلو، نو موږ ته پاته ولګېدله چې بالکل پروسه بیخي شفافه وه او د ازموینې نمرې په بهترین ډول سره خلکو ته ویر کړی شوي دي. بل د سیکولریزم په بنیاد سره به زه ویم که نه چې دغه کتوبه سره چې ابو رایف یو عربي لیکوال و، د لیکلو او بیا کلمات خپرندوی ادارې دا ژباړلو، موږ ته ډېره بیخي ډېره استفاده مو ترېنه وکړه او ډېره ګټه مو ترېنه وخوسته. ځکه چې مخکې به چې کله د سیکولریزم یا د کمونیزم نوم به اورېدو، موږ به یوازې هغه هیوادونو ذهن ته رتلل چې هغه به سیکولر و یا به کمونیزم پاکې کې و. لکه کمونیزم به چې چا نوم واخیستو نو موږ ته به روسیه ذهن ته رتلله چې دا والا روسیه مقصد یادوي، او کله به چې د سیکولر نوم واخیستل شو نو موږ به هغه دولتونه مسلمان دولتونه پر زړه شول چې هغې اهداف به سیکولر و، لکه د مصر او یا عراق دولتونه، د ترکیې دولتونه. نو موږ ته ډېره استفاده ترېنه وکړله او ډېره ګټه مو ترېنه وخوستله. او بل ولته اخري کې دغه د کتاب پایلې هم ښیلې دي که نه چې دغه موخه او هدف څه شه ده د دغې د کتاب د ژباړلو. نو هغه د کتاب د ژباړلو هدف دا و چې دغه مسلمانه ټولنه په تیره د افغانستان دغه غیور ولس، دغه متمدینه ټولنه دا د هر ډول باطلو افکارو څخه وسوتي، د هر ډول بدو فکرونو نه په امان کې کي. ځکه نن سبا کې جګړه چې دو دغه شو ته لوړه شوي دو، هغه شو ته داسې رقم ته لوړه شوي دو چې پوځي ډګر نشته، دلته فکري ډګر ده او سنګر فکري ده. وسله چې دو دغه غلط افکار دي، غلط ایډیالوژي دي او غلطې خبرې دي. نو انشاءالله موږ د دغې کلمات ادارې نه په تیره د ټول افغانستان داسې ادارونه مو هیله دو تر څو داسې سیالۍ تشویقي سیالۍ نور هم ډېرې کړي، تر څو دغه د ټولنې دغه ځوانه طبقه نور په دغې خپلو اسلامي افکارو سره هغه شي وپوښل شي او ونغوړلی شي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. تهاب الأسد وطأتنا لأننا لغير الله كلا ما ركعنا ما